محمد شعیب صدیقی. خوش آمدین در این برنامه. با اتفاق همکارم مینه منگل با شما تا دو ساعت دیگر با تازه ترین و مهمترین رویدادهای افغانستان و جهان رو همچنان به بحث و بررسی موضوعات مختلف و مهم می‌پردازیم. در بخش اول برنامه آغاز روز آقای غلام فاروق مجروح از جمله نمایندگان مردم هرات در مجلس نمایندگان با من در استودیو هستند و در مورد بررسی وضعیت حکومتداری محلی در ولایت هرات، وضعیت امنیتی، فعالیت‌های جوانان و اینکه تاکنون چقدر پیشرفت‌های اجتماعی و اقتصادی در ولایت هرات صورت گرفته با ایشان بحث و گفتگو می‌کنیم. آقای مجروح سلام بر شما، خیلی خوش آمدین. در ابتدا اگر از وضعیت امنیتی آغاز بکنین که اکنون چگونه یک فضای امنیتی در ولایت هرات حکم فرما است؟ به نام خداوند بزرگ، بعد سلام خدمت شما و همکاران و محترمتان و همچنان بینندگان عزیز، صبح همه بخیر. متاسفانه که وضعیت امنیتی در مجموع افغانستان یک حالت خوبی نداره. هرات هم به عنوان بخشی از افغانستان عزیز متاثر است از ناامنی ها و بدامنی هایی که به این کشور وجود داره، ولی روی هم رفته وقتی ما حالت نسبی ولایات دیگر میتونیم که مقایسه میکنیم بهتر هست. مثلا وقتی ما با حالت هلمند یا اروزگان یا قندوز یا مشکلاتی که امروز در مشرقی هست یا حتی ولایات همجوار ما که متاسفانه مشکلات خود را داره، اینا رو وقتی مقایسه میکنیم با یک دیگر، با توجه به ای که هرات یک ولایت بسیار کلان افغانستان هست و یک موقعیت فوق العاده جیوستراتژیک و جیوپولیتیک در سطح کشور داره، وضعیت امنیتی در سطح شهر و اطراف شهر الحمدلله بالکل خوب است. فقط چیزی که مردم آزار میده هر از گاهی موضوع اختطاف و ترور، مردم نگران میسازه. ورنه از لحاظ حضور دشمن، حضور فیزیکی دشمن و جنگ و جدال به این قسمت مشکلات کمتر هست. در سطح ولسوالی ها هم مشکلات هست، اما به او حدی که در سایر ولایات افغانستان هست به او حد نگران کننده نیست، ولی خب دشمن حضور خود در اکثر ولسوالی های هرات به طور کم رنگ در بعضی از جاها هم پر رنگ داره. بله. حالا آنطور که شما فرمودین در خصوص اختطاف ها و قتل ها چند پیش همچنان نگرانی صورت می گرفت که گویا اگر این افزایش پیدا بکنه مردم بیشتر تشویششان زیادتر و نگرانیشان بیشتر خواهد شد. در خصوص اگر بگوین که اکنون با مقایسه با چند قبل این در حال افزایش است و در حال کاهش؟ متاسفانه هیچگاه ما نتونستیم در طی 10 سال اخیر ما شاهد ریشه‌کن شدن این پدیده باشه. بله. ولی بعضی از وقتا یک کمی شدت پیدا میکنه و بعضی از وقتا که حکومت بیشتر به تلاش میکنه، نیروهای امنیتی اکتیوتر و فعالتر میشن. بله. و بیشتر روی پیرامونی موضوعات کار میکنن، باز سردتر میشه. در همین وقتا هم متاسفانه چند فقره ما در سطح ولایت هرات داشتیم. هم البته یک مطلب فراموش نباید کرد که خیلی از واقعات هم است که دستگیر شده، خیلی از واقعات تا حال دستگیر شده، هم از لحاظ ترور و هم از در قسمت اختطاف دستگیر شده و نتیجه بسیار خوبی هم داده، ولی پدیده تا حال متاسفانه هنوز هم مردم آزار میده. شما میدونید که هرات یک مساحت بسیار کلان اراضی را به خود اختصاص داده، ولی متاسفانه تشکیل نیروهای امنیتی ولایت هرات خیلی کمتر از اینه که اینا بتانن امنیت هرات به شکل درست برقرار بکنن. مثل یک تشکیل تقریبا اگر بگوییم یک ولایت خودتر یا درجه دور به خود داره. تشکیل پلیس هرات یا نیروهای امنیتی هرات تا حتی هلمند یا ولایت قندار به مراتب کمتر است. با کابل خواستن مقایسه نمی شود کرد. به خیلی از بخش های افغانستان همچنان بنان ما چندین بار هم همراه سکتور امنیتی به خصوص وزارت داخله که بیشتر مسئول تامین امنیت مردم هست، البته بحث دفاعی و جنگی خب برمیگرده به نیروهای دفاعی که در اون قسمت اونا مامو قلوردویی که در هرات هست همیشه عمل کردن و با جا هم عمل کردن، در موقع مناسب هم عمل کردن، ولی خب برای تامین امنیت مردم تعداد تشکیل پلیسی که ما چند سال قبل هم داشتیم
که هیچ گونه مشکلی در هرات وجود نداشت، همون تشکیل تا هنوز هم کماکان باقی هست و این نمیتونه که تکافو بکنه نیروهای پلیس تا اونا بتونن به شکل درست تامین امنیت بکنن مردم هرات. حالا شما که از این وضعیت آگاهی کامل دارین و درک بیشتر دارین نسبت به دیگرا، اکنون تدابیری که نیاز میدانین به خاطر مهارسازی این گونه واقعات در چه است؟ ما دو چیز پیشنهاد کردیم. یکی که نیروهای پلیس در کنار نیروهای اردو و امنیت ملی ازدیاد پیدا کنه و مثلا در سطح یک ولسوالی که یک سایه بسیار کلان ما خود اختصاص داده، ما 50 نفر ما نیرو پلیس داریم. 50 نفر چی میتونه بکنه با این شرایط فعلا پر مشکل افغانستان؟ نیروی پلیس افزایش پیدا کنه با توجه به نفوس ولایت هرات، با توجه به تهدیداتی که متوجه او هست و همچنان مساحت عرضی هرات. دوم، در دسترس گذاشتن لوازم و امکانات تکنیکی برای ردیابی، کشف و دستگیری دشمن و به خصوص کسایی که در قسمت ترور و اختطاف کار میکنن. اینا رو ما چندین بار هم همراه مقامات امنیتی صحبت کردیم. حتی چند روز پیش که وزرای سکتور امنیتی رو پارلمان افغانستان دعوت کرده بودیم، این موضوع ما جدا با اونا یادآوری کردیم که تا زمانی که ما تشکیل ما زیاد نشه، به اندازه مینفوسی که ما داریم و تعدیداتی که متوجه هرات هست و تا زمانی که ما امکانات تکنیکی به دست رس پرسنل کشفی و استخباراتی گذاشته نشه و اینا تقویه نشه، کماکان این موضوع ادامه پیدا میکنه و ما نمیتونیم که یقینا با مشکلات فائق بیاییم. دیگه اونا هم خب یک شخص مشکلات خود مطرح کردن، ولی آرزو داریم که در آینده ما بتانیم که به این معمول دست پیدا بکنیم و یک ازدیاد تشکیل داشته باشیم و تا اینا بتونن به شکل درست امنیت هرات تامین کنن. حالا با استفاده از فرصت، اگر در مورد فعالیت های جوانان در هرات همچنان صحبت بکنین که تا کنون تا چه حد فعالیت ها و نقش پررنگ را جوانان در هرات داشتند؟ الحمدلله شما میدانین هرات یک شهر تاریخی است، لحاظ علمی و فرهنگی در سطح افغانستان و جوانان بسیار برازنده و شکوفا و استعدادهای بسیار خوب را در خود جای داده. پوانتون هرات به عنوان یکی از پوانتون‌های بسیار فعال در سطح افغانستان، درجه یک در سطح افغانستان، یک پوانتون ملی در سطح افغانستان، یک درخشش بسیار خوب داره. معارف هرات حدود 1 میلیون متعلم داره. نهادهای مدنی، جامعه مدنی در هرات، رسانه‌ها فعالیت های بسیار چشمگیری در هرات دارن. یعنی نقش جوانان امروز در ولایت هرات بسیار پررنگ است. یعنی این جوانایی که امروز جوانهای دیروز نیستند، همه چیز میدانند، تعقیب میکنند، تحلیل میکنند، بررسی میکنند، اوضاع سیاسی، امنیتی، مسائل درون حکومتی، درون پارلمانی، موضوعات رابط افغانستان و چگونگی رابط افغانستان با جهان و بیرون، اینا رو همه جوان ها به تحلیل و بررسی میگیرن. ما امروز شاید به صدها نهاد اجتماعی و فرهنگی در سطح ولایت هرات داریم. ما نهادهای مدنی ما بسیار فعال و اکتیو در سطح ولایت هرات، با اونا در بین خود به انجمن ها دارن، انجمن هایی که با کار میکنن، اتحادیه دارن. جوان های هرات الحمدلله خیلی هم استعدادها رشد کرده و هم زمینه و بستر فعالیت برای جوانان در سطح ولایت هرات الحمدلله مساعد هست. تمام آزادی هایی که در قانون افغانستان پیش بینی شده در ولایت هرات الحمدلله موجود هست و هیچ گونه محدودیت در آزادی بیان، در آزادی رسانه ها و در کارهای مدنی، اجتماعی و فرهنگی در سطح ولایت هرات وجود نداره. حالا با آن هم آنچه نگرانی و چالش خود جوانان در هرات صدراهشان میبینند چه ها است؟ بیشتر بیکاری. چیزی که جوانان را رنج میده متاسفانه فقر است، فقر اقتصادی است. یک جوان رفته تحصیل کرده، استعداد داره، توانایی داره، ظرفیت های علمی بلند داره، اما متاسفانه برای کار پیدا نمیشه.
شما میدانید که وضعیت بد اقتصادی افغانستان خسار همه افغانستان تاثیر گذارد. این نمیدانه که یک ولایت فقیر باشه و یک ولایت دیگه غنی. شاید زندگی اجتماعی مردم علاوه بر فرهنگی و بعد اجتماعی و اقتصادی یک کمی به طور نسبی تغییرات خود داشته باشه. مثلا زندگی که در ولایت هرات هست تا بامیان و دایکندی فرق میکنه، یا مثلا زندگی که در کابل هست با ولایت حتی همجوار وردک و بلوگر فرق میکنه. اما وقتی تحولات کلان در یک مملکت به وجود میاد، هم لحاظ امنیتی هم لحاظ اقتصادی همه متاثر میسازه. بنان چالش ها از لحاظ اقتصادی بسیار زیاد هست. شهرک صنعتی که ما در ولایت هرات داشتیم و هر کارخانه صدها جوان را برای خود او فرصت های شغلی رو به اونها ایجاد کرده بود، او فرصت های شغلی تقریبا از دست داده رفتن. جوان ها استعداد کار دارن ولی کار برای پیدا نمیشه، نه در حکومت پیدا میشه. متاسفانه که حکومت مرکزی هم هیچ که یک حکومت ملی برای افغانستان نشد. او توقعی که مردم افغانستان داشت که افغانستان یک نظام رو به خود داشته باشه که از افراد شایسته کار بگیره، چنین چیزی نشد. هر کسی که در رأس یک وزارتخانه، در رأس یک اداره قرار گرفت، از هر ریاست جمهوری که شما بگیرین تا هر جایی که فکر بکنین، هر کس کوشش کرد که به نوعی از اون مردم خود و ادمو به افراد خود جای به جای کنه. بجز از همی کسایی که اگر بگویم، نمیگیم همه، کسایی که واقعا ملی میاندیشند در سطح افغانستان، میخوان برای افغانستان کمک بکنند و کار بکنند. دیگه فرصت های کاری در مرکز افغانستان، در خیلی از وزارتخانه ها و ریاست ها برای استعدادهای امی فوران شده هرات مؤثر نشد. امی حال ما خیلی از استعدادهای جوان در هرات داریم که میتونه برای افغانستان باعث خیر شود، ولی فرصت و زمینی کار برای از در مرکز مساعد نمیشه. در هرات هم خب میدانید هرچی باشه هرات در اداره محلی هست، یک تشکیل بسیار کم داره. حتی در هرات هم برای از اینا بسیار معدود هست. بنابراین فقر اقتصادی اونا رو واقعا زمینگیر ساخته و چالش هایی که سر راهشان هست که جذب نمیشن در مرکز افغانستان و استعدادهای از اینا کار گرفته نمیشه در بخش های مختلف، هم در سکتور امنیتی، در سکتور اقتصادی، به خصوص در این دو سکتوری که بسیار مهم هست. فرصت ها برای مردم هرات متاسفانه که مساعد نشده و بیشتر کوشش میشه که همون خشخوری هایی که در گذشته ها بوده، همون خشخوری ها هنوز هم ادامه داره و آرزو داریم که آینده ها بهتر شد. حالا در خصوص پیشرفت های اجتماعی و اقتصادی اگر بیشتر بگوین، به ویژه طی بیش از یک دهه اخیر در ولایت هرات چگونه پیشرفت های اقتصادی و اجتماعی رونما شده؟ خب از لحاظ اقتصادی در گذشته ها پیشرفت های بسیار خوب داشتیم. شهرک صنعتی داشتیم که صدها کارخانه در او کار میکرد، فرصت های شغلی به هزارها بود. مردم کار و بار و تجارت رونق بسیار خوب داشت، سرمایه گذاری خوب در سطح ولایت هرات صورت گرفت. مردم از یک زندگی بهتر اقتصادی برخوردار بودند، ولی متاسفانه یعنی حالا نمیگیم که کلا از بین رفته، ولی افت کرده. از لحاظ اجتماعی هم الحمدلله اما قسمی که قبلا خدمت شما عرض کردم، رشد نهادهای مدنی، رشد رسانه ها، اما رشد علمی و فرهنگی نه برمیگرده هم برنامه اجتماعی به یک اجتماع. وقتی من عرض کردم که ما با صدها نهاد مدنی در ولایت هرات داریم، به صدها انجمن های اجتماعی در سطح ولایت هرات داریم، چند ده ها رسانه داریم در ولایت هرات، هم رسانه های مرکزی که نمایندگی هاشون در سطح ولایت هرات فعال هست و هم رسانه های محلی که فوق العاده درخشیدند و خوب کار میکنند. این همه برنامه های اجتماعی است که تا حال به خصوص جوان ها در سطح ولایت هرات اینا را انجام دادند و امروز جوان ها ادلاد ورزشی، یک جامعه ورزشی بسیار پر رشد ما در سطح ولایت هرات داریم. اگر
ما فرصت ها مساعد شود ما در هر بخش در هر بخش ورزشی ما اعضای تیم ملی افغانستان از ولایت هرات داریم در کنار سایر ورزشکارای عزیز مدرسه افغانستان فعالیت میکنن از لحاظ معارف ما عرض کردم که ما 1,000,000 متعلم در سطح ولایت هرات داریم خب اگر این 1,000,000 یک قسمت از اینا شاگردای صنوف پایین باشن یک قسمت بزرگ از اینا شاگردای صنوف بالا مثلا صنوف 12 11 10 و 9 که تقریبا در نوجوانی قرار دارن ما داریم که اینا مشغول تعلیم هستند پوانتون هرات از یک ظرفیت بسیار بالای برخوردار اساتید بسیار بزرگ ما در سطح پوانتون هرات داریم که میتونه که بسیار رقابت بکنه با خیلی از اساتید پوانتون های کشورهای در سطح منطقه این هم رشدهای اجتماعی است که در سطح ولایت هرات صورت گرفته حالا در خصوص پیشرفت اقتصادی اگر در مورد سرمایه گذاری ها بیشتر صحبت بکنین که یک موضوعی که بیشتر بازرگانان یادآوری میکنن و یکی از اصل های مهم برای سرمایه گذاری است تامین امنیت است و بیشتر این اصل را میگن که امنیت کافی وجود نداره امنیت سراسری وجود نداره به خاطر سرمایه گذاری این موضوع در هرات چگونه است طی بیش از یک دهه اخیر در سال های گذشته چگونه بود چقدر پررنگ بود و چقدر کم رنگ شده اکنون و آیا با تشکیل حکومت وحدت ملی این موضوع چگونه رنگ را به خود گرفت؟ در گذشته ها در ابتدا یک رونق بسیار خوبی داشت نه تنها در هرات در هر گوشه از افغانستان بله. وضعیت بد امنیتی افغانستان و متاسفانه عدم یک حکومتداری خوب در افغانستان موجودیت فساد در ادارات افغانستان اینا سبب شد که دلگرمی ها و دلچسپی ها برای سرمایه گذاری افغانستان کم رنگ شد امنیت سرتاسری در افغانستان بیشتر تاثیرگذار هست تاجر وقتی سرمایه گذاری میکنه و میخواد یک بخش از اقتصاد خود در اینجا داشته باشه او به امنیت ولایتی فکر نمیکنه او به امنیت سرتاسری افغانستان به اوضاع سیاسی افغانستان فکر میکنه که آیا اوضاع سیاسی افغانستان به کجا میره وقتی میبینه که اوضاع سیاسی افغانستان یک رنگ و رونق خوب نداره هنوز هم دیدگاه مشترک بین رهبران حکومت وحدت ملی به وجود نیامده هنوز هم تهدیدهای سیاسی متوجه افغانستان هست تاجر کمتر علاقه میگیره ما برای تجار در سطح ولایت هرات ما هیچ گونه محدودیت رو نمیبینیم که محدودیت کاری برای وجود داشته باشه ریاست اتاقهای تجارت و صنایع هرات یک از ریاست های فعال و تاثیرگذار در سطح ولایت هرات هست در همه عرصه هم در عرصه اقتصادی هم در عرصه حتی بگوییم سیاسی و اجتماعی اینا تجار وقت سرمایه گذاری میکنه وضعیت کلی افغانستان بررسی میکنه بنان چون وضعیت کلی افغانستان حالا هوای خوب نداره به او اساس رشد اقتصادی در سطح ولایت هرات هم کمتر شده و در آخر من یک موضوع هم میگم که متاسفانه طی دو روز گذشته که ما بررسی های در هرات انجام دادیم هنوز 7% بودجه که ما در نظر گرفته بودیم و او را تصویب کرده بودیم در ولایت هرات به مصرف رسیده و خیلی از ریاست های ولایت هرات از بودجه خود خبر نداشتند و آرزو داریم که وزارتخانه های محترم به خصوص وزارت مالیه در این قسمت توجه بیشتر بکنند تا اینکه ما بتونیم بودجه خود در سطح ولایت هرات بیشتر با مصرف تشکر بازم. خیلی سپاسگزارم از حضورتان آقای غلام فاروق مجروح عضو مجلس نمایندگان تشکر و اکنون توجه کنید به یک خبری که همین اکنون به دست رسمان قرار گرفت لحظات پیش یک انفجار در خوست رخ داد شاهدان میگویند که این انفجار در داخل مکتب متیولا صورت گرفته است مقامات امنیتی تا کنون در مورد چگونگی انفجار و در مورد تلفات چیزی نگفتند برای جزئیات بیشتر این خبر همراه آریانا نیوز و آریانا باشید. یک وقفه کوتاه میگیریم و دوباره برمیگردیم. دونکو ستریم شي سحر مو په خیر آرینا نیوز څخه آغاز روسیا او راځي پیل خبرونه ګوري زمينه منګل مننه کوم لخپل همکاران څخه چې تر دې شي په خبرونه وړاندې کړه تر نه هبا جو مونږه بحث لرو د افغان کډوالو پر سونځ باندې
پوښتنه دغلته ده چې تقریبا د څوارلس کلونو په لړ کې نړیوالې ټولنې له افغانستان سره ډېرې زیاتې مرستې وکړې، مالي مرستې وکړې، ولې د افغانان دپاره دغلته په افغانستان کې بنسټیز کارونه ونه شول تر څو دوی هغه چې په پاکستان کې اوسي یا په ایران کې یا په هغو هېوادونو کې چې دوی ستونزې لري راشي په افغانستان کې ژوند وکړي او دوی کار وکړي؟ نه دوی دپاره د کار زمینه پیدا شوله، نه دوی دپاره د ژوند زمینه پیدا شوه، او نه هم په دغو دوو هېوادونو کې خصوصا په پاکستان کې دوی ستونزې حل شوې. کله چې په د افغانستان او د پاکستان حکومتونو ترمنځ ستونزه منځته راځي نو ټول فشارونه پر هغه کډوالو باندې دي چې په پاکستان کې ژوند کوي. د اوس د دغو دپاره پیل کې په دې باندې بس کوو چې ولې هغه وخت کار ونه شو، د راتلونکي دپاره حل لارې څه دي. په همدې موضوع را سره په سټوډیو کې د ولسي جرګې د کډوالو او بیرته راستنیدونکو د کمیسیون غړی ښاغلی یوسف صابر دی. ښه راغلاست ورته یو صابر صاحب. صابر صاحب، څنګه چې مخکې مې یادونه وکړه، څوارلس کاله سره د دې چې د افغانستان سره د نړیوالو ټولنو مرستې هم موجودې وې، بیا هم د کډوال دپاره په افغانستان کې مشخص کار ونه شو تر څو ایران او د پاکستان راشي په افغانستان کې ژوند وکړي او کار وکړي، دلایل یې څه وو؟ بسم الله الرحمن الرحیم. سلامونه او نیکې هیلې. په واقعیت سره د کوم مشکلات چې موږ او تاسې وینو دا د تیرو حکومتونو د بې کفایتي او د وزارتونو چې خپل کار په خپل وخت باندې ونه کړ، دغه مشکلاتو سره ورځ په ورځ موږ تاسې لاس او ګریوان یو. د تاسې دې پوښتنې په ځواب کې چې ولې د دې لپاره اساسي کار ونه شو او څنګه بیرته د مهاجرینو بیرته افغانستان ته راتګ ونه شو، د دې اصلي علت دا و چې موږ او تاسې خو یو طرف نه په جنگ کې وو. دا جنگ هم داسې یو پدیده ده چې د ډیرو زیاتو کارونو مخه نیسي، یعنی اعتماد د هغه دولت ورسره زیانمن کیږي. په دې کې شک نشته چې په تیرو څوارلسو کلونو کې موږ او تاسې کولای سو د دې لپاره بودیجه پیدا کړو، حتی دومره به سخته هم نه وه لکه څومره چې نن ده. مرستې راتللې، مرستې زیاتې وې، او د خلکو ته موږ ونه شو کولای چې د دې باره کې قناعت ورکړو تر څو د موږ شپږ میلیونه مهاجرین په ایران او پاکستان کې د هغوی بیرته راوغواړو. او دغه موضوع د افغانستان د پرمختګ او د پیشرفت لپاره یو اساسي موضوع ده. که چېرته تاسو مخکې وویل چې که چېرته موږ د پاکستان سره یا د ایران سره کوم یو جنجال جوړیږي، جنجال په دې معنی باندې چې موږ او دوی ګاونډي هېوادونه یا اکثره بعض نزاکتونه دي چې د دواړو سره خپل منځ کې اختلاف ده او حتما ستونزې پیدا کیږي، نو د افغانستان حکومت همیشه د خو ګوتې نه نیول سوی ده چې هغه افغان مهاجرین دي په پاکستان کې هم په ایران کې. څنګه دا کار ونه شو، ولې ونه شو؟ زه فکر کوم چې هغه څوک چې د دې مسؤلیت لپاره ټاکل شوي وو هغوی کې دا وړتیا نه وه، وړتیا نه درلودله تر څو داسې یو منظم پلان جوړ کړي او کینې د بهرنیانو سره یا د نړیوالو مرسته کوونکو سره تر څو د هغوی تقینات ورکړي او د دې لپاره مرسته جلب کړي، او د دې لپاره یو داسې لاره دوی کتلې وای تر څو اوس باید په افغانستان، په پاکستان او په ایران کې د افغان مهاجرینو موجودیت باید نه وای. ولې متاسفانه تاسې په دې وروستیو کې خبرې چې د مهاجرینو سره اوس ډېر بد سلوک کیږي او هغوی د پاکستان حکومت هم غواړي چې دوی تنګ کړي او دوی له پاکستان نه ووځي، نو په دې خاطر باندې دغه مشکلات په دې خاطر و چې بې کفایتي وه، وړتیا نه وه، د پیسو مشکل نه و، بودیجه اسانه پیدا کېدله چون وړتیا نه وه، دغه مشکل سره موږ اوس زموږ نوی حکومت چې تقریبا دا دوه کاله تیر شول دوی هم څه ونه شو کولی د افغان کډوالو په د بیرته راوستلو په مقابل کې، خو یې څه ونه شو کولی چې وی نه شو کولی دلته چې څوک وو هغوی هم لاړل له دې ځای څخه، دوی ولې پاتې راغلل د دې ستونزو د حل؟ دلته د 2014 کال کې چې کله خارجان د افغانستان نه ووتل او یو محدود شمېر په افغانستان کې پاتې شول، دلته د دښمن تبلیغات هم و، او متاسفانه د موږ د نظام د دولت تبلیغات ډیر زیات ضعیف و، حتی په صفر کې ضرب و. نو موږ چې کوم شی اورېده هغوی تجاران هم له افغانستان نه تښتېدل، هغه ځوانان چې لږ معمولي امکانات یې لرل هغوی هم له افغانستان نه وتل. خلکو تبلیغ دا کاوه چې یاره خارجان له افغانستان نه وځي او د افغانستان حکومت په یوازې ځان نشي کولای چې
د طالبانو یا د نورو مخالفینو مقابله وکړي، نو په دې وجه باندې خلک یو څه تشویش کې وو. اوس که تاسو فکر کړئ د تیرو اتو میاشتو دې خواته به تاسو ډېر کم اورېدلي چې افغانان کاچاکي ځي یا په یو ځای کې نیول شوي دي. افغانان اوس بیرته پوه شوي دي چې یعنې هغه څه چې مونږ اورېدل هغه واقعیت نه ده. پاتې سوه د دې حکومت فعالیت چې د مهاجرینو په مقابل کې دوی باید کړی وای دا هم نیمګړی ده. مونږ په راتلونکي 12 جولای باندې بیا یو سفر لرو. د دې موضوع په خاطر باندې تاسو بهتره معلومه ده چې د پاکستان حکومت افغانانو ته شپږ میاشتې نور هم د خپل وخت تمدید کړی ده، او دا تمدید د دې په خاطر باندې ده تر څو د افغانستان حکومت، د پاکستان حکومت او یونیسیر په خپل منځ کې کینی او یو ډیر دقیق او مشخص پلان د دوی د اودات لپاره جوړ کړي. یعنی دغه ستونزې نه ووځي چې دا هر وخت مشکل پیښیږي بیا درې میاشتې یا څلور میاشتې وخت ورکول کېږي. اساسي حل لاره نشته. اساسي حل لاره دا ده چې په دې شپږو میاشتو کې به انشاءالله یو څه کار هم په دې باندې شوی ده چې هغه بیا په تیرو مجلسونو کې چې موږ پاکستان ته سفر کړی و یعنی نتیجه ډیره ښه وه، ولې وروسته د عملي کېدو په صورت کې دوی څه ونه کول. که چېرته په هغه باندې عمل وشي ډیر ښه پلانونه جوړ شوي دي، هغه لپاره ولې عملي شوي نه دي. د هغه د عملي کېدو لپاره باید مونږ اوس د پاکستان د حکومت سره خبرې وکړو. ستاسو تک پاکستان ته د یو پلاوي په ترڅ کې چې روان یې دایمي حل لاره به وسیږي که بیا به هم لنډمهاله خبرې وي؟ امیدواري دې ته ده. مونږ هم په دا د ټول افغانستان خلکو دا در کړې ده چې د افغانستان د مهاجرینو مشکل په شپږ میاشتو او په درې میاشتو تمدید باندې نه حل کېږي او نه دوی هلته ارام اوسېدای شي، ارامېږي په دې باندې ځکه شپږ میاشتې وخت تېرېږي. هغه نه وروسته بیا دوی موده غزول کېږي، خو ځورول کېږي ډېر زیات، او هر ځل چې دوی موده غزول کېږي د هغه نه مخکې یوه میاشت دوه میاشتې دوی سم ځورول کېږي په پاکستان کې او په ایران کې همدغسې. نو موږ اراده دا ده چې اساسي حل لاره ورته وګورو، خو موږ ځو د پاکستان د حکومت سره به خبرې کوو. سه جانبه غونډه ده د افغانستان، پاکستان او د یونیسیر تر منځ، او امید ده چې دا ځل یې دغسې خبرې وشي چې په هغه باندې د مهاجرینو هغه اساسي مشکل چې دغه حل. بله مننه. اوس وکیل صاحب پوښتنه وکړم چې بالاخره تاسو څه فکر کوئ اساسي حل لارې څه دي د افغان مهاجرو لپاره؟ د ما په نظر باندې د افغانستان حکومت ته په کار دي هغه 3 شارکونه چې دوی د دې لپاره مشخص کړي دي. د هغه لپاره باید یو ډیر قوي اداره جوړ شي. یوازې د مهاجرینو وزارت ته دا موضوع پرې نږدي، دا هغه سکتوري وزارتونه چې په افغانستان کې موجود دي هغه ټولو دا مسؤلیت ده چې دا کار وکړي. مونږ په بار بار باندې دا مشوره حکومت ته ورکړې ده چې دغه موضوع یوازې د مهاجرینو وزارت ته مه پرېږدي، دا یو پالیسي ساز وزارت ده او د دې لپاره ټول امکانات برابرول چې دی هغه د نورو اداراتو مربوط کیږي. نو موږ غوښتنه دوی نه دا کړې ده چې په دې وخت کې دوی یو مشترک یو کمیټه جوړه کړي. د هر یو وزارت یو باصلاحیته نماینده باید په هغه کې موجود وي او عملي کار شروع کړي. یوازینۍ غوښتنه موږ دا وه چې د سرپناه په خاطر باندې هر څوک چې راځي، هر کورنۍ چې راځي، د هغه لپاره د نمرې ویش باید د کاغذ پراني او دا شان له منځه ولاړ شي. یعنی حساسي حل لاره په هلته پاتې شي، په پاکستان کې سیاسي حل لاره ورته پیدا کړي که چېرې افغان حکومت دغه کډوال ټول راوباسي، رایې ولیدل. د ما په نظر باندې د حل لاره یوازینۍ دا ده چې دوی خپل ملک ته راشي. د ما په نظر باندې ځکه دا موږ او تاسو ټولو ته معلوم ده چې د پاکستان حکومت به هر وخت چې دوی د پاکستان د حکومت لخوا ځورول کېږي هغه د افغانستان په خلکو باندې یو تاثیر کوي، د دواړو ملکونو په روابطو باندې هم تاثیر کوي. د ما په نظر باندې د دې موضوع یوازینی حل دا ده، د ټولو موضوعاتو نه ډیره زیاته مهمه موضوع دا ده چې مونږ هغه افغان مهاجرین چې خصوصا په ایران او پاکستان کې دي هغوی بیرته افغانستان ته ستانه شي. بله، اوس دغه افغانان راغلل، پاکستان یې پرېښودو، دا ټوله دا څومره ډېر مهاجر چې دي ایران نه راغلل په افغانستان کې. اوس وګورئ په افغانستان کې دغه مونږ چې ژوند کوو مونږ ارام ژوند نه لرو. دلته ډېری ځوانان دي، زده کړې کړي دي، په بهر کې پیسې مصرف کړي، تحصیلي اسنادونه یې ترلاسه کړي دي، راغلي کار نشته دي دوی دپاره. ډېرې کورنۍ همدا اوس په سړکونو، په خیمو، په دې ځایونو کې ژوند کوي. ژمی چې پرې راشي څه حالتونه دي، په اوړي کې څه حالتونه دي. خو دغه کډوال چې دلته راشي دوی به دلته پاتې شي؟ دا
دلته خود کار زمينه نشته د ژوند په دې باندې مطمئنم چې فعلی حکومت کولای شي نړیوالو ته د دې قینات ورکړي تر څو دوی بیرته راځي افغانستان ته چې کله مهاجرین بیرته راستنیږي. بله که چېرته دوی د خپل تدبیر څخه کار واخلي او ډیر په احتیاط باندې مخکې لاړ شي او ډیر په پلان باندې مخکې لاړ شي زه په دې باندې مطمئن یم چې د دوی هغه ګڼ مشکلات چې موږ او تاسو تشویش لرو حل کیږي ځکه نړیوال دې باره کې اقتصادي یا مالی همکاري کوي او دا د افغانستان د حکومت پورې مربوط ده چې دوی څه رقم پلان ګذاري کوي تر څو مونږ دا هم نه وایو چې دا درې شپږ میلیونه خلک راسي ټولو ته د کار پیدا شي دا هیڅ امکان نه لري ولې دغه شپږ میلیونه خلک چې افغانستان ته راځي باید دومره ناامیده نه وي چې بیرته دوی وتښتي که په هماغه وخت کې دوی ته کار پیدا نه شي باید دا خلک په دې باندې مطمئن وي چې یاره مونږ ته یو دوه میاشتې یا پنځه میاشتې بعد مونږ ته ژوند ارامه کیږي یا مونږ ته د کار زمینه برابرېږي نو دا به د افغانستان د حکومت لپاره یو غټه لاسته راوړنه وي. افغانستان داسې یو ملک دی چې په فعلي حالتونو کې د اقتصادي لحاظه هم ضعیف دی ځکه چې اقتصادي خلکو خراب دی په امنیتي لحاظ هم مشکلات شته دي ځکه که مثلا په بهر کې چې څومره افغانان اوسیږي ټول خو د کابل اوسیدونکي نه دي خو د ولایاتو څخه د لرو سیمو څخه هغوی خو بیرته خپلو سیمو ته نشي تللی ولې سیاسي حل لاره دې ته نه پیدا کیږي چې د پاکستان هیواد سره خبرې وشي تر څو پرې دغه کډوال هلته دوی ومني چې دوی ژوندو کې تر څو چې د افغانستان حالات سمیږي اوس هغه ګاونډي هیوادونه دي څومره چې افغانان هلته اوسیږي همدومره پاکستانیان زموږ په خاوره کې کار کوي ژوند کوي تاسو مخکې وویل چې دا خلک دلته راځي دې ته باید د کار زمینه هم برابره شي او د دې لپاره د سیاسي حل لارې پیدا کېدل په داسې شکل باندې چې دغه افغانان ټول په پاکستان او په ایران کې ژوند وکړي او هلته کار وکړي د ما په نظر باندې دا په د دوی په ملکونو باندې یو بوج ده دا په دې معنا باندې چې پاکستان حالات مخکې تاسو ویل چې دلته وضعیت خرابه ده مالي اقتصادي وضعیت او امنیتي وضعیت ده خراب ده نو خلک ولته څنګه وکړي په پاکستان کې مونږ که تاسو وګورو د افغانستان او د پاکستان خصوصا چېرته چې افغانان اوسیږي لکه خیبر پختونخوا یا بلوچستان هلته هم حالات دومره صحیح نه دي چې مونږ فکر وکړو چې مونږ افغانان هلته آرام پاتې دي نو د دې په خاطر باندې که چېرته مونږ مخکې ما وویل چې د افغانستان د افغانانو هغه د مهاجرینو لپاره اساسي مشکل حل لاره وګورو یوازینۍ لاره دا ده چې دا خلک بیرته خپل مملکت ته راشي زه په دې باندې مطمئن یم چې دوی به یو څه ستونزې لري لکه مونږ او تاسې هم هجرتونه کړي دي بیا چې بیرته راتلو په هغه وخت کې مونږ تاسې هم ستونزې ګاللې دي تر څو پورې مونږ خپل آبادي کړې ده کور هم جوړ کړی ده باغ هم جوړ کړی ده او سړک هم جوړ کړی ده یعنې مونږ او تاسې اوس له هغه مشکل نه پات خلاص یو ولې هغه خلک چې هغه نوي راځي هغه به حتما یو څه مشکلاتو سره مخ کیږي ولې د مونږ د دولت د خصوصا د حکومت مسؤلیت دا ده چې د دوی لپاره څو مهم کارونه وکړي یو هغه مصارف چې دوی ته ورکول کیږي هغه په خپل وخت ورکول شي هغه ځمکه چې د دوی د سرپناه په خاطر باندې یو کور جوړوي د هغه اسناد باید چې کله دوی په تورخم په بارډر یا په بل سرحد باندې راوړي په هماغه ځای کې دوی ته باید هغه خپل اسناد ورکول شي حتی داسې خلک دي چې بیخي ځای نه لري دوی باید وکولای شي چې د تورخم نه حرکت وکړي او لاړ شي په خپله ځمکه باندې دوی واړی که خیمه ودروي او که هر څه کوي ما مخکې وویل چې ستونزې به حتما لري اول وختونو کې دغه کاغذ پراني او دا شیان کله منځه لاړل او فساد له منځه لاړل زما د پوښتنې موخه دا نه وه چې دوی د دایمي حل لاره چې یعنې ټول عمر د دوی په پاکستان او ایران کې پاتې شي تر هغې پورې چې زموږ د هیواد حالات معلومیږي حالات مو ښه کیږي اوس خو په داسې یو حالت کې نه وي چې دا کډوال راشي په هیڅ صورت دلته څوک زړه نه ښه کوي چې افغانستان ته راشي حتی افغانان چې دلته اوسیږي دوی غواړي چې له افغانستان څخه ووځي اوس دا نه ده چې چا خلکو پسې لرګي اخیستي چې ووځئ تاسو خو نشته کار نشته خلک ډوډۍ غواړي دي خلکو ژوند غواړي خلک امنیت غواړي دغه ټول زه درسره منم ولې د ما په نظر موږ تاسو ته دا تجربه د څوارلس کلونو په دیرشو کلو کې موږ تاسو ته دا تجربه سوي ده که چېرته مونږ د پاکستان د حکومت سره خبرې وکړو هغوی که ډېر زیات همکاري وکړي یو کال لپاره به وکړي یو کال وروسته د مونږ لپاره بیا یو ډېر غټ کار رالغاړی ده چې هغه باید وکړو او که مونږ په دې تام باندې ناست وو چې یو دوه درې کاله د دوی هلته واوسیږي او افغانستان کې به ټول حالات هم ښه شي اقتصادي او امنیتي دا ټول وضعیت به ښه شي او دا خلک به بیرته هغه ته راشي د دې معلومات اوس وکیل صاحب د اقتصاد او د امنیت تر څنګ خلک له دې نه دومره نه دي خفه اوس کله چې انتخابات کېدل خصوصا ښاغلي غني ته خلک ډېر هیله مند وو
په ډیر امیدونو دوی رایې ورکړلې. فکر کوم د دې پر اتاک سره د افغانستان اقتصاد ښه کیږي، امنیت ښه کیږي، ملت جوړونه به وشي. مګر د دې پر اتاک سره سره د دې چې امنیت خراب شو، اقتصاد خلکو خراب شو، هغه ملتونه یو بل څخه لرې شول، قومونه یو بل څخه بیل شول، قومي تعصبات ډېر شول. په دغه سه حالاتو کې کېدلی شي چې افغانستان ته مهاجر راشي، کار او امنیت خو لا بیخي پر ځای باندې. دما په نظر باندې دغه اوسنی حالات چې مونږ او تاسو په افغانستان کې لرو، دلته که هر څوک وایم دا حالات به دلایل لري. ده مخکې ما تاسو ته یادونه وکړله چې کله د خارجي پوځونه له افغانستان نه وتل، د دې سره پیسې هم لاړې، د دې سره کاروبار هم اوسو. تاسو ته بهتره معلوم دقیق احصایه نه درته معلومه چې په زرګونو کسان بیکاره شول چې هغوی د خارجیانو سره کار کوو، د هغوی سره مصروف و. نو دلته دا وضعیت د ټولو خلکو په روحیاتو باندې تاثیر وکړه، د نړیوالو په روحیاتو باندې تاثیر وکړه. نړیوال د افغانستان نه یو څه اندازه لرې شول. هغه حالات چې دوی پخوا په دې باندې دقیق پوهېدل او خپله په افغانستان کې موجود و، اوس نشته. اوس به دوی ته یو د خپلو سفارتونو یا د خپلو ادارات لخوا به یو راپور په کاغذ باندې ورکول کیږي. په هغه وخت کې دوی هر څه په خپله بندېدل. د ما په نظر ما مخکې وویل چې مونږ او تاسې که وغواړو چې مونږ او تاسې افغان مهاجرین په داسې طریقه باندې بیرته افغانستان ته راولو چې هغوی هیڅ مشکل ونه لري، مثلا د هغوی ترانسپورټ برابر د اوس په دې وختونو کې ښه کافي پیسې ورکوي، هغه کارونه چې د افغانستان حکومت پورې مربوط دي، لکه دوی لپاره سرپناه ورکول، د دوی لپاره هغه اول ورځو کې د دوی لپاره د چکلو اوبو، مکتب او کلینیک او ځای جوړول، دا مهمه خبره ده. دا د افغانستان د حکومت مسؤلیت ده. که چیرته دوی دا په اساسي ډول باندې وکړي، ما درته وویل چې پاکستان کې هم داسې حالات نه دي، څوک نه خبرېږي. هلته هم خلک ډېر په ډار باندې ژوند کوي، یوازې دې په خاطر نه چې دوی د پاکستان د حکومت له خوا نه په تنګ دي. حتی دوی په پاکستان کې بې امنیتۍ نه او د کار نشوالي نه هم ډېر زیات سر ټکوي. زه فکر کوم چې خلک دې یو څه وزغمي او یو توکل دې وکړي او دا خلک دې بیرته راشي. زه په دې باندې مطمئن یم مشکل بلري، ولې د مشکل د حل په خاطر باندې یوازې که مونږ رئیس جمهور یا حکومت ملامته کوو، حکومتونه په ملت باندې جوړیږي. د حکومتونه باید د ملت د زمینه برابره کړي ترڅو هغه کار وکړي. خو خلک ډېرې لنه لري له دې حکومت څخه. ګوري، دوی د کډوالو دپاره یو خاص ستراتیژي یا خاص پلان د دوی دپاره نه لري. موږ دغه څو وزارتونه چې باید د کډوالو چارو وزارت دی، د بهرنۍ چارو وزارت دی، په هغې کې زموږ خپله د حکومت لوی مشران دي، له دوی څخه خلک هیله مند دي. دوی حداقل داسې کوم پلان وړاندې نه کړي چې ووایي چې هغه کډوال چې په نورو هېوادونو کې اوسېږي هیله مند چې راشي خپل هېواد ته، ووایي چې حداقل زموږ حکومت خو یو پلان زموږ دپاره لري. وخت چې پلان نه لري، اقتصاد نه لري، امنیت نه لري، هم څنګه دوی باندې یو مشکل ده. ما خو مخکې ته وویل چې د تیر حکومت نه چې کوم کارونه واغه ټول بیرته په صفر کې ضرب شول، ځکه کومه نتیجه نه لرله. د دې حکومت اوس هم د افغانانو بیرته پر اتاک باندې د پلان لپاره دوی کار شروع کړی ده. دوی حتی څو وړې غیر رسمي مجلسونه د یونیسیار او د هغو سره موږ په خبر یو، ځکه دا موضوع د موږ د کمیسیون مربوط کیږي. دوی اوس په دې باندې کار کوي او دا اوسنی سفر چې ده، دا یو هفته بعد پاکستان چې کوم سفر ده، په دغه سفر کې به د ما په نظر باندې چې ډېرې زیاتې خبرې په دې موضوع باندې وشي چې په دې شپږو میاشتو په دوران کې داسې یو پلانګذاري دوی وکړي تر څو د پاکستان حکومت هم آماده وي، یونیسیار هم آماده وي، او د افغانستان حکومت هم آماده وي. ولې د حکومت د وینا له مخې چې کله دوی کومه وینا کوي، دوی په خیر اراده لري چې مهاجرین بیرته راشي، او د دې لپاره دوی آغاز کړی ده، شروع یې کړی ده د دې لپاره. نو دغه موضوع مونږ هم په دوی باندې همیشه چې دوی سره مجالس دي، مونږ په دې باندې فشار اچوو، د خلکو هغه غوښتنې دوی ته رسوو. او مونږ همیشه دوی ته ویلي دي چې تر څو پورې چې د پاکستان او د افغانستان د ایران افغان مهاجرین بیرته افغانستان ته رانه شي، د مونږ او تاسې ستونزې به همدغسې جاری وي، ځکه چې مونږ به همیشه ذهنن آرامه نه وو، ځکه چې که پاکستان سره د مونږ روابط ښه وي که بد وي، دا د مونږ خپل ملت ده، د مونږ خپل خلک دي. مونږ باید د دې لپاره توجه وکړو او د دوی د ژوند د اسانتیاو لپاره، د دوی په باعزته بیرته راتګ لپاره باید حکومت ډېرې زیاتې هلې ځلې. ستاسو دغه پلاوی چیزې یوازې د ولسي جرګې څخه دي؟ نه، دا د حکومت او د ولسي جرګې مشترک او د یونیسیار څه مهم موضوعات تاسو د ځان سره یادښت کړي دي چې هلته به تاسو؟ اولین موضوع شخصا د ما نظر، ځکه دا
دغه سفرم د دوه ورځې کېږي چې پلان سوی ده. مونږ د وزارت سره هم په دې باندې اوس پورې مجلس نه ده کړی. ولې شخصي نظر د مونږ چې ده هغه دا ده چې په دې شپږو میاشتو کې هغه مهاجرین چې هغلته راجستر نه دي باید راجستر سي، ځکه که هغوی راجستر نه سي دغه په منظم ډول باندې بیا مونږ نسو کولی چې ټول افغانان بیرته په ښه طریقه باندې بیرته افغانستان ته عودت وکړي. اولین کار به د مونږ غوښتنه دا وي چې د یونیسر او د پاکستان حکومت نه او د افغانستان حکومت هم باید په دې کې دخیل وي چې یو څه کسان ټرینینګ هم ورکړل سوی ده تقریبا سلو کسانو ته. هغه کسان چې راجستر نه دي هغوی به راجستر سي او له هغه نه وروسته د دوی د بیرته ستنېدو لپاره یو منظم پلان جوړ سي. زه فکر کوم چې یونیسر او ملل متحد هم په دې کې اوس یو څه دلچسپي لري، امکان لري که چېرته زموږ حکومتونه وتوانېدل دوی ته قناعت ورکړه د بودیجې مشکل به هم نه وي. ولې مشکل یې په هغه تطبیق د دې پروژې کې ده چې څه طریقه باندې دوی دا خلک بیرته افغانستان ته راشي. یعنې د دې لپاره یو پلان مهم دی، ډېر زیات مهم ده. لکه مخکې چې تاسې وویل چې یوازې د دوی راتګ نه ده چې په یو ځای کې واچي، باید د دې خلکو لپاره خدمات وي، د دې خلکو لپاره کارموندنه وي. ولې دا هر څه کس دوی په یو ورځ یا په یو میاشت یا په یو کال کې غواړي دا امکان نه لري. خبره اوس خو سمه ده که یو کال کې نه کېږي، د پنځه کالو پس د پاره داسې کوم مشترکه کمیټه جوړه شوې چې د هغې کې د کډوالو چارو وزارت، د بهرنیو چارو وزارت، د کورنۍ چارو وزارت، یعنې دا څومره وزارتونه چې ښکیل دي چې باید دغه خدمات دوی ته وړاندې کړي. تر اوسه پورې دغسې یو کمیټه د دوی خوا څخه جوړه شوې ده چې باید کمیټه دوی دغه خپل پلانونه ولري چې ډېره مخکې جوړه شوې. او حتی له پنځه شپږ ځلو نه مونږ زیات د وزیر د مهاجرینو د نورو ته دعوت ورکړه تر څو مونږ دوی یو ځای کینو، مونږ ورسره همکار شو او دوی خپل کارونه شروع کړي. د مهاجرینو راتګ ما مخکې وویل چې یوازې د مهاجرینو د وزارت مربوط نه ده، د مهاجرینو وزارتونه په دې کې د انکشاف دهات، معرف، صحت، زراعت، خار جوړونې وزارت، د ښځو چارو وزارت، دا ټول وزارتونه چې دي په دې کې دخیل دي. هر یو وزارت باید خپل مسؤلیت واخلي. د مهاجرینو وزارت د هغوی لپاره پالیسي جوړوي، د هغوی لپاره پلان جوړوي. ولې په عملي کولو کې د مهاجرینو وزارت نشي کولی چې د مهاجرینو لپاره مکتب جوړ کړي. مونږ ډېر زیات کوشش وکړه چې دغه خلک یو ځای ته سره کښېنو. ولې مونږ په هغه وخت کې ونه توانېدو، داسې وخت پیدا نه شو چې ټول مونږ په یو ځای پیدا کړي وای او یو ځای هم کښېنولی وای. حتی دعوت هم کړه، نیم راغلي و نیم نه و راغلي، بیا هغه مجلس نیمګړی پاتې شو. نو دغه موضوع د مونږ د حکومت نه په هغه وخت کې غوښتنه دا وه چې دغه لپاره یو کمیټه جوړه شي، د هرې وزارت باصلاحیته، حتی وزیر دې وي پکې خپله یا د معین وي پکې باصلاحیته چې هلته دوی کوم پلانونه جوړوي په هغه کې دوی خپل نظر وایي. جدي کار باید پیوشي، نه داسې نه چې کمیټه موجوده ده چې په دې کې ټول وزارتونه غړیتوب لري، نور دوه پکې حاضر دي، پنځه پکې غیر حاضر دي، بیا بیا هم نه پاتې په همدې خاطر باندې دا پنځه کلو کې چې موږ نه توانېدو چې دوی سره کښېنو. همدغه یعنې تاسو اوس ومنله چې زموږ په حکومت کې مشکل و، بېغوري دوی کړې ده. اوس حکومت مو هدف دا نه ده چې ښاغلي کرزي څخه مو هدف، یا ښاغلي غني څخه، یا ښاغلي عبدالله څخه. دغه ټول حکومتي چارواکي دي چې څوک چې د وزارتونو په راس کې دي، څوک چې مهینه دي، حکومتداري هغه یوازې یو مربوط یو کس پرې نه ده. اوس که چېرته مونږ په حکومت باندې انتقاد کوو، دا معنا نه لري چې مونږ په رئیس جمهور باندې انتقاد کوو، ځکه دا وزارتونه دي، هر یو خپل مسؤلیت لري، دوی باید خپل مسؤلیت ادا کړي. د حکومت خبر راځي په تېرو حکومتونو کې که کوم نواقص موجود و، هغه مونږ باید داسې ونه وایو چې جناب کرزی صاحب دا کار ونه کړ، دا وسو. هغه خپل مسؤلیتونه تقسیم کړي وو، چا چې ونه کړ دا مسؤلیت د ده وو چې ده باید تعقیب کړی وای. ولې دا مسؤلیت ټول ده ته نه راځي کېږي، ځکه مسؤلیت دغه وزیر ته هم و. وزیر باید یو قوي پلان ګذاري لرلی دې لپاره. ولې متاسفانه چې څه نه بلي وکیل صاحب، اوس ډېره د افغانانو لپاره دا هم مشکل چې په وینې منې چې تاسو حتمي په دغو شرایطو کې افغانستان ته راشي. هغه کسان چې په پاکستان کې اوسېږي، باوجود دې چې دی هغې ځای حکومت له خوا څخه په دوی باندې فشارونه هم دي، خو اما هغه فشار په ځان منلی، مګر دلته نه راځي. که چیرې زموږ حکومت د دوی لپاره سمه پلان ګذاري ونه کړي، دغه کډوال زړه مخه نه کړي چې راشي، بلاخره د حل لارې څه دي د کډوال د ستونزو لپاره؟ زه اول په دې باندې سل فیصد مطمئن یم چې دا خلک که چېرته زمینه ورته برابر شي حتما راځي. بلې، دلیل یې دا ده چې دوی که تجاران وو هم ډېر سخت د فشار لاندې وو. ته مونږ په تېر کال کې چې تللي وو، مونږ د درې سوه کسانو سره مجلس وکړ، د افغان مهاجرینو نمایندګانو. مونږ غوښتل چې اول د دوی هغه فعلي ستونزې چې دي په هغه باندې ځان پوه کړو.
ولې کله چې موږ د دوی نه واورېدل د دوی خبرې موږ واورېدلې هغه ډېر زیات لیواله دي چې هغه افغانستان ته راسي. بعضې خلک یې په دې باندې بند دي چې هلته دوکانداري لري تجارت لري د هغوی کاروبار تیت و پراک د نسي کولی تر دومره کم وخت کې دا راجمه کړي. بل دا خلک دی په خاطر باندې افغانان زړه ښه کوي چې بېرته افغانستان ته راسي چې په تیر کال کې د پاکستان حکومت اعلان وکړ 2015 کال تر اخره پورې به افغان مهاجرین وځي. حتی د افغان مهاجر نه چا موټر نه اخیسته د چا دوکان نه توی اخیسته. هغوی دا فکر کاوه چې دا خلک واسې نه موځي دا به په نیمه بیه موږ ترې اخلو. حتی هغه څوک چې هغوی په نیمه بیه باندې بېرته دا شیان خرڅ کړل ولې ځان یې اماده کړ. بیا هم هغه د حکومتونو هغه کوم فعالیتونه چې وو کومې کړنې چې بیا هغه نیمګړې وې بیا خلک بېرته پاتې شو په ستونزو کې دي. زه خو اول په دې باندې مطمئن یم چې افغانان ټول لیواله دي چې راسي افغانستان ته. او بل که چېرته د افغانستان حکومت یو څه توجه دې لپاره وکړي موږ دا هم نه غواړو چې دوی ته د اروپا او د امریکا په سویه باندې ژوند برابر کړي یا د حتی د افغانستان د پاکستان په سویه د ورته برابر کړي. دا خلک باید یو څه وزغمي لکه موږ او تاسې زغملي او بېرته چې موږ تاسې له حجاب نه راتلو ولې د دوی عزت به په دې کې وي چې دوی بېرته افغانستان ته راسي. د دوی لپاره کارموندنه هم دلته د دوی په همکارۍ باندې کېږي. په حکومت باندې باید فشار واچول شي دا خلک کبیر تر راسي افغانستان ته او د دوی لپاره کارموندنه نه وي. دوی صلح میزه تظاهرات وکړي حکومت مجبور دی چې دوی لپاره کار وکړي او هغه وخت کې نه کیږي تر څو مهاجرین راشي دوی په هغه وخت کې کار ورته پیدا کوي. حکومت باید له اوس نه د دوی لپاره یو قوي پلان ولري او ډیر په منظم ډول باندې باید د خلکو ته داسې یو پروژې جوړې کړي تر څو کم از کم د خلک یو څه اندازه په افغانستان کې مصروف پاتې یو نړۍ مننه خلک ګډون څخه مدرن لیدونکو را سره په سټوډیو کې په د ولسی جرګې د کډوالو او بیرته راستنیدونکو د کمیسون غړی ښاغلی یوسف صابر د کډوالو پر ستونزو مور سره خبرې درلودې. تاسو خره غلاسای ما اوس په کوم موضوع چې غواړم موږ بحث ولرو تاسو دغه څورزي پر رسنیو باندې هم واوریدل او پرون آرینا نیوز هم یو ریپورت درلود چې ولسمشر یې معنی په وایي چې په امنیتي بنسټونو کې اصلاحات پای ته رسیدونکي دي. یعنی دوی په امنیتي بنسټونو کې وایي چې اصلاحات مو راغلي دي کم پاتې دي څه چې ستونزې دي هغه به هم حل شي او تر څنګ دوی وایي هڅه کوو چې موږ په نورو برخو کې په نورو بنسټونو کې هم اصلاحات رامنځته کړو. بل خوا د ملي والی حکومت مشرانو هم په وارسا کانفرنس کې له نړیوالې ټولنې سره د اداري فساد پر وړاندې د مبارزې ژمنه کړې ده. اوس په امنیتي سکتور کې چې کله اصلاحات راغلي دي نو دغه اصلاحات څه دي؟ په همدې ټولو موضوعاتو را سره په سټوډیو کې د ولسی جرګې غړی حاجي صاحب نذیر احمدزی دی. خراغلاس ته احمدزی صاحب سره په خیر. احمدزی صاحب د فساد سره مبارزه کلونه کلونه کیږي چې غږی پورته کیږي او اصلاحات څخه یادونه همیشه شوې ده چې اصلاحات په پکې راشي مګر کلونه کیږي چې اصلاحات نه دی راغلي. اوس زموږ حکومت وایي چې په امنیتي بنسټونو کې اصلاحات رامنځته شوي دي او نږدې ده چې پای ته ورسیږي. که چیرې واقعا اصلاحات راغلي هغه اصلاحات څه دي زموږ خصوصا په امنیتي بنسټونو کې؟ بسم الله الرحمن الرحیم. تاسو اوریدونکو ته سلامونه ونې کې هیلې. په دې مورد کې دا ویلی سو چې پیلي حکومت یا وحدت ملي حکومت مشرتابه سره دا اراده موجوده ده څرنګه چې دوی د انتخاباتو د کمپاینونو په وخت له ملت سره تعهد کړی و چې د فساد په ضد باندې او حق په حقدار ته ورکوو کار به اهل کار ته ورکوو. نو د هغه برنامې پر بنیاد باندې زه دغه یوه یادونه کولی شم چې 3.5 اربع افغانۍ تاسو وګورئ د قراردادونو له لارې نه موږ تاسو سپما وکړله چې هغه اولین هغه دا و چې دا به د سربازانو په معاشاتو کې اضافهوالی کیږي خو اوس د هغوی د شهیدانو او د هغوی د یتیمانو په خاطر باندې تا برنامه داسې هغوی لپاره به کورونه یا د هغوی اولادونو د روزنې په خاطر باندې به یا د یو ښه تشویق لپاره چې هغوی بیا د هغوی اولادونه دا ونه وایي چې یاره موږ والد یا ورور یا ترم چې کومه قرباني ورکړې وه هغه بې ځایه وه ځکه د دوی تشویق په خاطر باندې باید دغه پیسې په دوی باندې ولګول شي. نو دا یوه بېلګه ده. اوس پیلي راځم په تقرری او یا په طرفې کې طبعا یو مشکل موجود و
او اوس هم تر یو اندازې پورې مشکل شته ده چې دا په بار بار رئیس صاحب جمهور سره موږ شریکه کړې ده او هم تا تعهد کړی ده او په ډېرو برخو کې پرمختګ هم سوی ده د هغې نه څوک انکار نه شي کولی. هغه معنا دا ده چې هغه سربازان یا هغه افسران د موږ تاسو چې په سرحداتو کې شپه ورځې خپل سر په لاس کې نیولی د خپل ناموسو یا د خاورې د ساتنې په خاطر باندې د هغوی زیاتره ګیلې موږ ته دا راځي چې هغوی حقونه طلب کیږي هر هغه طرفیا یا دلته ورکول کیږي چې هغه په مرکز کې واسطه ولري یا په مرکز کې نږدې واوسیږي. پر دې بنیاد باندې دا شکایتونه رئیس صاحب جمهور ته رسیدلي دي او د هغه په بنیاد باندې اوس دغه تصفیه روانه ده او د هغوی د حق لپاره د ښه تشویق په خاطر باندې طرفی به هغه چا ته اجرا کیږي واقعا چې دی د ملک یا د قوم په خدمت کې واوسیږي. بله یو خو دغه د احمد صاحب چې سربازان دي د سرحدي دي که ملي اردو دي که هغه هم پولیس دي دوی د افغانستان د دفاع په خاطر باندې جنګیږي دا خو جدا موضوع ده. یو دغه دي چې مثلا ډیر وخت ویل کیږي چې په افغانستان کې جګړه دومره زورور نه ده یعنی طالبان دومره زورور نه دي چې دوی راشي زموږ د امنیتي ځواک پر مقابل کې وجنګیږي. خو بیا هم وګورئ د هلمند جګړه څومره دوامداره شوه، د اروزګان جګړه دوامداره ده، د افغانستان په نورو سیمو کې دلایل هم دا بولي چې هلته تقرری ټولې د واسطو په اساس باندې کیږي، هلته د مخالفینو سره همدغه پولیس لاس لري. کله چې دغسې موضوعات راپورته کیږي نو اصلاحات بیا چیرته دي؟ اول خو زه د خپلو سربازانو یا د قهرمانانو قهرماني زه هېڅکله نسم هیرولی او دا خبره زه په کلکه ردوم چې د موږ د امنیتي سکتور که هغه د اردو مې لیدي که پولیس مې لیدي یا امنیت مې لیدي هغه د دښمن سره لاس ولري هغه د هغه سربازان یا هغه کسان چې مشرتابه کې دي دوی دا خبرې ده چې هغه د دومره کمزوري واوسیږي چې دی د خپل ناموس خرڅ کړي دا په هېڅ صورت باندې دا د دښمن تبلیغات دي. بله موضوع دا ده چې د موږ او تاسو جنګ یوازې طالب سره نه ده، دا ملت هم جوته ده او نړیوال ته هم جوته ده چې موږ او تاسو د ملکونو په سطحه جنګونو مخته بیایو. طالب یو نوم ده، طالب نشي کولی حتی چې د موږ سره مخامخ جنګ وکړي. تاسو وګورئ دا پیلي جنګونه له ملت نه استفاده دوی کوي، له زنانه نه، له ماشوم نه، له کور نه، له مسجد نه، له مدرسې نه. وجه هم دا ده چې په دې وخت کې د موږ ملي یا امنیتي سکتور ته دنده دا سپارل شوې چې هغه د ولسونو زندګي وساتي، برعکس دښمن چې ده هغه بیا له ولسونو ډال جوړ کړي دي، د هغو نه استفاده کوي. نو ځکه دغه جګړه بعضې مناطقو کې اوږدېږي. یا د هلمند مثال تاسو ورکړه، زه دا در کومه طبعا مشکلات به وي په مشرتابه کې همانګي درسته موجود نه وه، د امنیتي سکتور تر منځه د هغه تصفیه هم تاسو ولیدله چې په کافي معنا باندې هلته تغییرات راغلل، تبادلې راغللې. اوس حالات انشاءالله تعالی ورځ په ورځ بهتر کیږي. دا کال د دښمن لخوا نه موږ تاسو ته د رقم ته یو وارننګ وو چې افغانستان به څو ولایتونه سقوط کوي. خو خوشبختانه به زه ووایم بیا هم دا هر څه قهرمانۍ د موږ تاسو د هغو سربازانو داسې د هغوی خپل سرونه په لاس کې نیولي دي، دښمن ونه سو کولی حتی چې یو ولسوالۍ موږ سقوط وکړو. جنګونه دي بیا هم زه دا وایم چې موږ تاسو جنګ له یوې ډلې سره نه ده، داعش یا طالب دا یو تش نوم ده، د دې شاته ملکونه ولاړ دي او افغانستان کې اوس جګړه په موږ تپل شوې ده، موږ چاپسې نه یو تدي. همدغه دا چې د موږ سربازان یا د موږ پیلي امنیتي سکتور د ملکونو په سطحه باندې جګړه مخې ته وړي چې خوشبختانه په هر میدان کې موږ تاسو لاسته راوړنې لرو چې بېلګه یې دغه داسې تاسو وګورئ د ورساپ کانفرنس کې تقریبا دیرش د ناټو غړي هیوادونه وی همکار په څنګ کې هغوی ته قناعت ورکونه او د هغوی تشویق دا اسانه خبره نه ده. دا د چا برکت و دا د همدغه امنیتي سکتور د دغه سربازانو او د دغه افسرانو برکت ده چې نن د افغانانو هغه توقع یا هغه څه د خلکو درلودله، برعکس دښمن په خوله باندې چې افغانانو کې فساد ده په امنیتي سکتور کې دوی نشي کولی چې دښمن مقابله وکړي. په میړانه او شهامت سره موږ او تاسو دغه مقابله وکړله او په راتلونکي کې طبعا مشکل شته ده، زه دا نه وایم چې وطن ګلی ګلزار ده، د موږ امنیتي سکتور کې به مشکل نه وي، خو په هغه اندازه نه چې خدای نه کرده موږ او تاسو پریشانه اوسي. یعنی دا معنی چې دا څو کلونو کې د امنیتي سکتور کې زموږ فساد موجود وو؟ طبعا زه رد کولای نه سم، زه رد کولای نه سم، خو صرف زه په امنیتي سکتور او بالخصوص د موږ هغه امنیتي ځوانان ځکه امنیتي سکتور کې دا راځي چې هغه سرباز هم راځي چې هغه سر لاس کې نیولی، هغه افسر راځي چې په 15 کلو کې دی په سنګر کې پروت لا تر اوسه پورې بېرته مرکز ته نه دی راغلی، دغه حق طلبي کیږي چې زه اوس دا ووایم چې فساد موجود ده. فساد په اشخاصو کې موجود ده او د اشخاصو د تصفیې لپاره اوس موږ برنامه لرو. انشاءالله تعالی د هغوی دا تصفیه به کیږي او د هغوی مېړانه باید موږ تاسو وستایو. بله، اوس د امنیتي سکتور کې نور د پیاوړتیا لپاره څه کول پکار دي؟ ګوري ورځ په ورځ باندې د موږ تاسو امنیتي سکتور هغه که استخباراتي بخش ته د موږ تاسو که نظامي بخش ته ورځ په ورځ بهتروالی را روان ده.
لډیرو تجارب نه منکار واخست دلته تقریبا ودرس ممالک راغلی او دی غو یو سازان راغلی او اغه ټریننګونه چې دوی اصل کړي ماشاءالله ورس پور ورس باندې مونږ بهتري خواته روانه افغانستان تاسو ګوري 50 کال دلته په افغانستان کې جنگو نو اغه د 50 کال تاسو را تبندل ته د مونږ تاسو په امنیتی سکتور هم دغه رقم په اقتصادي په ټولو عمراتو کې موجودي اغه د جنگ بده فعاله او چې واو یا تاسو راتو دغه لري کولو لپاره تبن وخت ضرورت ته خو اوس هم که مونږ تاسو ګورو په دې 15 کلونو کې کدی مونږ ځوان نسل ده کدی مونږ مشرتابه ده او کدی مونږ امنیتی سکتور ده مثبت چین ډېر زیات راغلی ده دغه لنډه بېلګه اکثره ما تلویزیون کې یو مثال ورکړی او غواړم چې تاسو مهرباني ته هم زه دا بېلګه درکړم تاسو ګورئ که 15 کاله مخکې خدای نه کرده داسې د دوو مشران ترمنځ لکه پیلاندې مونږ تاسو د دواړو رئیس صاحب اجرایه او رئیس صاحب جمهور ترمنځ په انتخاباتو کې یو مشکل راغی که داسې د ډلو ترمنځ یو مشکل راغلی وای 15 کاله مخکې تاسو به د وینو لښتې لیدلی و خو خوشبختانه دا هم دغه د نوي کول برکته یا د ځوانانو دغه رقم ته د مشرانو چې مونږ تاسو جنګ راواخیسته په صلح او یو چتر هم جوړ کړه دا د وعدت ملي حکومت چې مونږ تاسو زون پکې کوو نو دا د افغانانو لپاره یو غټه بېلګه زه ښودلی سم په دا رقم ته په هر عمراتو کې اوس بهتري راغلی ده خلک په دې پوه شوي دي چې مونږ دښمن څوک ده له څه کوم نوم نه استفاده کوي هغه که د ملا له نوم نه ده که طالب ده ځکه چې ملا په هېڅ صورت کې اغه دا رقم ته نه کوي چې هغه خپله خور ورور خپل مسجد او یا خپل مدرسه یا خپل وطن وران کی خدا دښمن نومونه دي او هغوی غواړي چې داسې نومونه استفاده وکړي ځکه دلته اسلامي او افغاني جامع څه رقم ته د مونږ ولسونو ته دوی دوکه ورکړي خو ولس اوس په اداره سوی ده او دغه رقم ته د دښمن له دسیسو نه انشاءالله تعالی ورځ په ورځ باندې مونږ تاسو آګاه کیږو او د هغو مقابل کې ځوانان خویندې ورونه دغه ټول په دا درکړې د څه رقم د دښمن مخه ونیسو مهمه دا ده چې امنیتي سکتور سره د ولس همکاري نه وي هېڅ هم نشي کولی یعنې امنیتي سکتور ته تاسو امیدواره یاستئ او راتلونکي ته هم هیله مند یې چې دوی به لا پیاوړي شي بلکل بل احمد صاحب ښاغلي غني د واټس اپ کانفرنس کې د نورو برخو کې هم د فساد د مبارزې ژمنه کړې ده څه فکر کوئ زموږ حکومت دغه ظرفیت لري چې په نورو برخو کې هم مبارزه وکړي د فساد سره طبعا ګورئ دا یوازې غني چې تعهد کوي د مونږ او تاسو په سر د ملت په سر باندې تعهد کوي او دلته رغنده رول په دې کې ملت لري که چیرې مونږ او تاسو اوسو کولی له دولت سره همکار واوسیږو انشاءالله د فساد مخه نیولی سو د غاصبینو همدغه رقم ته هغه څه چې افغانان په نړۍ کې په بدنام دي او ګټې مشخص څو افراد اخلي او نقص ټول ملت ته رسیږي اوس دا د ملت دنده ده چې څنګه مونږ کولی سو چې د خپل مشر هغه تعهدات چې دوی نړیوالو ته ورکړي دي د هغې عزت هم وساتو د افغانستان او د خپل ملت عزت وساتو په دې کې زه د ولس او بالخصوص د دواړو مجلسینو رول اړین ګڼم چې مونږ له دولت سره خپل همکار واوسیږو تر څو پورې دغه تعهدات چې نړیوالو سره مونږ کړي دي هغه سرته ورسوو اوس وکیل صاحب فساد سره مبارزې نه تاسو یادونه وکړئ چې ملت باید د خلکو سره د دولت سره همکار شي ملت سمه ده په ځینو ځایونو کې چې کار یې بندې پیسې به ورنه کړي چې کار پرې خلاص کړي یا هم ځینې کسان ور په ګوته کې ښاغلی غني د فساد پر وړاندې د مبارزې پوره هوډ لري د افغانستان د جوړولو هوډ لري اوس د دوی څنګ ته هم ځینې اشخاص شته دي چې د دوی څخه راتاو دي څه چې هغوی غواړي په ښاغلي غني باندې مني څوک چې غواړي پرې مقرروي که والي پرې مقرروي فکر نه کوئ دغه هم د فساد دغه هم فساد دی یو که نه که دای د دغو سره باید څنګه مبارزه وشي دوی باندې باید غني صاحب څه وکړي ګورئ دې خبرو نه هدف د ماده ده چې افغانستان د مونږ تاسو مشترکه کور ده خدای نه کرده د دې بدنامي د ټول ملت بدنامي ده یوازې یو فرد پورې هغه بیا نه مطلع کیږي خو په دې لحاظ باندې که چیرې د مونږ هغه اشخاص د مونږ هغه مشران هغه رهبران چې اوس دوی په کورونو کې ځان بیې هغه نه بولي او ناست دي هغه ته سیل ته ناست دي زما هیلې توقع دا ده چې دوی باید میدان ته راسي او هغه مشکلات چې په دې نظام کې موجود دي هغه ورمونږ په ګوته کړو په مشورې سره دغه مشکل مونږ له منځه یوسو که چیرې مونږ همدغه رقم ته بېطرفه واوسیږو یوازې غني او ډاکټر صاحب عبدالله باندې مونږ تاسو ارتقا کوو چې دا د دوی مسؤلیت ته نو دا به دغه رقم ته هیڅ مشکل سره بیا مونږ مواجه یو که چیرې مونږ او تاسو راغللو مونږ کولی سو چې دغه پاسېد او دغه غله یا هغه څوک چې د افغانستان نوم په نړۍ کې بدناموي دغه مخنیوی مونږ تاسو کولی سو خلک خو وار وار خپل غږ پورته کوي د ولسی جرګې نه په وار وار غږ پورته کیږي چې ښاغلی ولسمشره ښاغلی اجرایه رئیس ستاسو پر څنګ کې ځینې مشاورین چې دي دوی په فساد کې لاس لري دوی د څنګ څخه لرې کوي یا هم که چیرې معاونین دي دوی ځینې اشخاص لري دوی په خپل زړه باندې که څوک خوښوي مقرروي که څوک خوښوي منفی کوي
خو سره یعنی خپل ولسمشر په دې باندې پینګ چې دوی تر څنګ هم دغه کسان شته چې دوی کارونه بدناموي او د فساد لپاره لا دوی کار کوي. ګوري زه تا په وضاحت سره ویلی سم او دا زه د دې لپاره وایم ما له ډاکټر صاحب غني سره تقریبا 15 کاله تیر کړی دي. د عادتونو ماته معلوم دي سیرې کې څه رقم تا هغه د دې لپاره راغلی دلته چې افغانستان جوړ کړي. هغه سره یو سرمایه ملي سرمایه د بازارونو کې موجوده او دا نه نسی دیمون تاسو غاک ناوری خبر خبر آقا آوری او تاسو گوری آقا اقداماتی پدی دو کلونو که دیر زیاد تاغم را غری دی تاسو دی ارن مشکل ده منگو تاسو یوری خارجی مشکل ده لوده زکه خارجی را آبه دی منگو تاسو دیر زیاد خراب بود زیاد کوشش منگو داو کسی خارجی را آبه جور کو دی دی پتسان که امنیتی من پا جنگ که لگیا و پا جنگ که تبن اشتباهات وی مشکلات وی اوس هغه د جنگ په ډګر کې هم موږ تاسو بهتر والی راغلی ده. اوس داخلي تصفیه ته تبن ضرورت ده او دا په هیڅ صورت باندې زه ټول نړیوال ته دا ډاډ ورکوم چې بار بار مجلسونو ته موږ ورغلي هغه خبرې چې موږ او تاسو کوو هغه رئیس صاحب جمهور موږ سره شریک کړي دي. خو دلته یو هماهنګۍ ته ضرورت ده لکه څنګه چې په دې اختر کې خوشبختانه زه ووایم تاسو به کتلي چې رئیس صاحب جمهور هم د اسبق رئیس جمهور دی موږ ملي مشر کور ته ورغی همدا رقم ته د استاد سیاب ته همدا رقم ته پیر صاحب ګیلانی ته نو دا د څه لپاره دا د دې لپاره چې یو ښه درست امانګي موږ منځ ته راوړو اوسو کولی چې هغه مفسدین هغه څه چې د ملت له نوم نه غلطه استفاده کوي د دولت د ارګ له نوم نه غلطه استفاده کوي یا تقرری په پیسو کوي یا په واسطو کوي دغه مخنیوی وکړو او هغه مخنیوی د دغه رقم ته مشرانو په همانګۍ کې کیدلی سي چې که هغوی هلته کښېناسته بیا دغه رقم ته کمزوري خلکو ته موقع نه مساعدېږي. نو موږ هیله دا ده چې باید افغانستان مشترکن همیشه تاسې تاریخ اوږدو ته وګوري چې افغانستان موږ تاسو آباد کړی یا تورم کړی ده په یووالی هم کړی ده په تنایي سره هیڅوک نسي کولی د افغانستان دغه رقم ته پیلي شرایطو جنګي شرایطو کې دوی اوسي کولی چې د کامیابۍ خواته ځان نږدې کړي نو هغه ته ولس په همکارۍ کېږي. کل سے پتیر حکومت کې هم کله چې نړیوالې ټولنې د افغانستان سره مرستې وکړلې خو هغه بهرنیان چې په افغانستان کې اوسېدل ویل کېږي چې هغوی هم دغه زمینه دې ته برابره کړه چې فساد ډېر شي ځکه کله چې پیسې راتللې مشخصا ځای نه و معلوم په هر ځای کې دوی مصرفولې هر رقم پروژې خلکو ته ورکولې اوس د افغانستان په هغه اساس حالت کې دی چې باید دغو سره مبارزه وشي که چیرې د فساد سره مبارزه ونشي نه د پارلماني په ټاکنو کې نړیواله ټولنه افغانستان سره اقتصادي مرسته کوي نو هم ریاست جمهوري ټاکنو دپاره موږ خپله دومره اقتصاد نه لرو چې په خپل بودیجه باندې ټاکنې وکړو څومره د نړیوالې ټولنې همکاري مهمه ده د فساد سره د مبارزې په برخه کې واقعا په دې کې شک نشته ده زه بیا هم تا وویلی سم چې موږ هر څه دي په اسبق حکومت باندې ورچوو چې هر څه اوسي چې سابق حکومت نه پاتې دي که هلته موږ تاسو فکر وکړو سابق حکومت سره د دغه قراردادونو یا د دغه فساد چې دومره غټه اندازه باندې فساد سوی دي اختیارات موجود نه وو خو هر سړی راته پیسې خپلې وې قراردادي خپل وو دوی په خپله ورکولې حتی موږ د وزارت هغه نه درلوده صلاحیتونه هم نه درلودل نو تاسو ګوري په هغه وخت کې پیارټیانې وې په هر ولایت کې پیارټي مستقیما په خپله قرارداد ورکاو نه د موږ تاسو فایده امل لارې هغه قرارداد سوی نه د ښاروالۍ له لارې چې اوس یا د ملت کور موږ پارلمان له هغې نه نظارت کړی وای یا دولت تر کړی وای ځکه هغې ویلي چې ما پیسې دي او زه په خپل طبیعت باندې دغه لګوم په هغې کې چې څومره فساد و په افغانستان کې دومره نشته ده خو بدبختانه به ووایم چې د هغوی هغه بدنامي هم موږ ته پاتې سول نو اوس یو درست رهبریت ته ضرورت ده چې نړیوال پوهې کړي لکه څنګه چې اوس پوهې کړل چې فساد یوازې د افغانانو نه و فساد په موږ هم لکه څنګه جنګ موږ باندې تپل سوی ده تعمیل سوی ده همدغه رقم ته فساد نه هم په موږ باندې تعمیل سوی و ځکه که چېرته د موږ په اختیار کې دا څه راکړل سوي وای اوس موږ دولت موږ ته جواب کوو موږ به ملت ته جواب کوو نو زه په دې باندې اسبق دولت نه ملامتوم ځکه مشکلات هلته کې بهرنۍ ټولنې په کې شامل په فساد کې بالکل دې کې کوم شک نشته هغه نړیوالو ته معلومات افغان ملت ته معلومات پیلن د موږ تاسو خوشبختي چې ده پیلن دا ده لکه څنګه چې غني صاحب ډاکټر صاحب محترم اشرف غنی هم زه هغه چې کوم تعهدات ورکول دي هغه هدف هم دا ده چې هغه اوس په دې باندې متیقین ده چې ما ته حساب راځي او زه له خپل هغه نه حساب غوښتلی سم نو په دې کې هېڅ دا به انشاءالله شفافه پروسه واوسېږي دغه تعهد چې ده کړی ده خو بیا هم په څنګ کې د ملت همکاري ډېره مهمه ده. بله اوس دغه ملت څنګه رضا کېدلی شي ملت ناراضه شوی دی فعلاً د خپل دولت څخه ځکه او که هر څومره قناعت ورکړي چې فساد له منځه تللی په افغانستان کې بیا هم خلک یې نه مني ځکه یې نه مني چې عملاً دوی ګوري کله چې د دوی کوم ځای کې کار بندېږي او والا چې پیسې ونه لري او واسطه ونه لري څوک هغه وزارت او ریاست ته څوک داخل نه پرېږدي څنګه اوس خلکو ته باید قناعت ورکړي دا د خلکو زړه څنګه لاسته راوړلی شي ښاغلی غني څه باید وکړي ګورې تر څو پورې چې اعتماد منځته رانشي موږ تاسو د آبادۍ په مخ نسو تللی او له هر څه نه مهم اعتماد
زه ملت ته دا وایم چې مونږ او تاسو دوی ته رایه ورکولې دغه دواړو مشرانو ته دغه لپاره مور کړی وي چې د افغانستان د سوکالۍ لپاره د امنیت لپاره د یو ښه حکومتداري په خاطر باندې ارادې موجودې دي. طبعا مشکل به وي، هغه مشکل کې چې موږ سره همکار نه سو، د هدف هم دا نه ده چې یو مشرتابه ته تا رایه ورکړه او د تا دنده نوره ختمه سوله، ته به خپله رایه تعقیبوي، ته به هغه خپله همکاري کومه ژمنه چې تا کړې هغه درسره کړې ده، تا ورسره کړې تر اخره پورې به هغه سره ودرېږي. نو اوس وخت دې راغلی ده چې موږ ټول یو اوسېږو، په څنګ کې له دولت نه ماهیلې توقع دا ده چې دغه رقم ته برنامې لکه څنګه چې رئیس جمهور په دې اختر کې مشرانو ته ورغی دا باید نمایشي نه اوسېږي، همدا خبرې تعقیب سي، هغه مشران را وغواړي او په مشورې سره. په یو انسان کې ټول کمالات نه وي موجود، یو انسان یو کمال لري بل بل لري، جمن سي دا ټول سره کښېني نو یو ښه درسته فیصله یو مشوره لاسته راتللی سي چې هغه به د ملک په خیر مني. یعنی دغه مشران سره ناسته څه ګټه لري د افغانستان لپاره، څه کېدلی شي چې وشي؟ دا مشران پخوا هم په حکومت کې لاس درلوده، چوکیګانې درلودلې. ګورئ، دغه مشران کافي تجربه لري، په افغانستان کې نفوس لري او د دوی له تجربو نه هم باید موږ استفاده وکړو. یعنی ښه تجربې لري که څه تجربې لري؟ ګوره، دواړه اړخونه شته ده، منفي باید موږ روانه خلو او مثبت هم شته ده. بله، مثبت تجربې د مشرانو څه دي افغانستان لپاره؟ مثبت لکه مخکې ما درته وویلې، مثال دې دغه تیر حکومت در کوم، که چیرې پخوانی حالات وای په افغانستان کې او په دغه مسایلو لکه ما تکرار به ښه نه وي، د دواړو مشرانو د انتخابات درته ښیمه، نو تا به د وینو لختي لیدلی وو. د همدغه مشرانو برکت و چې په ځوانانو باندې کار وکړو، په خویندو وروڼو دا موږ درکړله چې جنګ د حل لاره نه ده، توپک د مسلې د حل لاره نه ده، راځي د خبرو نه کار واخلو. دا د افغانانو لپاره یو غټه لاسته راوړنه د 15 کلو ده چې اوس له جنګ نه موږ خبرو ته راغلي یو. پخوا تا د یو سرګروپ سي خبره نه سوه کولی چې چېرته به یو 15 میله سلا به یې درلودله، تا د هغه نوم نه سوه اخیستلی. اوس ته ازادانه تلویزیون کې ناست یې، رئیس جمهور باندې انتقاد کولی سي، په جهادي رهبر یې کولی سي، په بل یې کولی سي. دا څه دي؟ دا د 15 کلو هغه ده چې د خلکو اذان یې پوه کړی چې انسان آزاد پیدا ده. دا دې لپاره نه ده چې تا ته مشرتابه درکړلی سوله، ته بیخي ار سی. اوس دغه د وکیل پسې هر سړی خبرې کوي، موږ ورته حاضر یو. دا څه دي؟ دغه سیستم جوړ سو، په خو باندې دا انتقادات نه کېدل. دا دی غوی مثبت درته وښیم، طبعا منفي زیاتې. زه دا نه وایم چې په 15 کلو تېرو دوره کې ډېر ښه کارونه سوي دي، اشتباهات به هم زیاتې. ما هدف دا ده چې راځئ بدو پسې نه ګرځو. افغانستان چې موږ خراب کړم دې پسې ده چې دې بد وکړو دې بد وکړو، راځي چې ښه کړي هغه ښه او موږ ښېګړه سره جمع کړو، انشاءالله تعالی د ښېګړې خواته به لاړ شو. حکومت کې تاسو د فساد موجودیت ردوئ که منئ چې فساد موجود دی؟ زه ګوره په کلي معنا سره نه سم ردولی، دا به هم د ملت په حق کې ظلم وي چې زه اوس راسم د دولت ویان له ځانه جوړ کړم، خو اراده موجوده ده. په هغې سترګې نه سم پټولی، د فساد په مخنیوي په خاطر باندې یو اراده موجوده ده، یو حرکت موجود ده، او دا حرکت کې باید موږ سره یو ځای سو. او که د دې حرکت مخنیوي په خاطر باندې له اوسه نه موږ منفي خبرې شروع کړو چې نه دولت نه اراده لري نه د فساد مخنیوی کوي، نو هدف دې موږ دای چې موږ باید دا فساد مخنیوی ونسي. ما په خپله معنی زه په دې متیقین یم چې د فساد مخنیوی به کیږي، ځکه فساد هغه بده پدیده ده چې په نړیواله سطحه باندې موږ تاسو بدنام کړي. تاسو وګورئ افغانستان په درېمه کټګوري کې اوس د فساد یا د مواد مخدر. اوس مواد مخدر څوک وي؟ مشخص اشخاص دي په افغانستان کې، ټول به سل نفره نه وي، خو د ټول افغانستان نوم سره بدنام. نو زه هغه ته دا اجازه نه ورکوم چې د مال نوم نه استفاده وکړي. زه افغان یم. مثلا د فساد مورد، فساد ډېر کم اشخاص وي، که هغه په مجلسینو کې دي، هغه که په دولت کې دي، هغه که بل نهاد کې دي، نو زه ولې خپل حق هغه ته ورکړم چې غونډ پارلمان پاسې د اعلان شي؟ همدغه ګیله دلته موجوده ده، همدغه ګیله د خلکو کېږي، همدغه ګیله مثلا د پاکو وکیلانو د پاکو دولتي چارواکو کېږي. چې وخت د مخدره موادو اشخاص معلوم دي، مشخص دي چې څو کسان په کې دي، ټول افغانستان باید پې ککړ نه شي، که په پارلمان کې دي که په دولت کې دي، دغه کسان ولې محاکمه کېږي نه؟ خو راځم دې خبرې ته ګورم، ته اراده موجوده ده، تعهد وسو او دا به کیږي. هغه په څه رقم ته کیږي؟ په تنها صورت خو دواړه مشران دا نسي کولی چې موږ هم تاسو سره همکار ونه اوسېږو. څوک چې دغه کاروبار کوي هغه ځان ته یو جالي مشروعیت هم ورکړی ده. دې کې باید موږ سره همکار اوسېږو. مثلا په پارلمان کې یو څوک دا کار کوي، زه باید د خپل پارلمان د وکیل دفاع ونه کړم، زه د حق دفاع وکړم، ځکه د فساد مخنیوي په خاطر باندې اول زه دولت سره حاضر یم چې په هر عمراتو کې ښه اقدام ده، زه ورسره ولاړ یم، او هغه که هر څوک وي زه د دولت په څنګ کې یم تر څو پرې دې مخنیوی وکړو. نو همدغه رقم ته امام مشرانو هیله توقع ده چې موږ دولت سره په دغه کارونو کې چې هغه ملي برنامې دي
ملي پروژه دی په کې همکار اوسي ګو ان شاء الله تعالی دا تاسو د خارجانو سره موږ لیم سره رسولې سو او کدل ته په داخل کې د موږ مشرتابه لملت سره کړی دیم سره رسولې بله وکیل سی بیا خبره چې بیا هم راشم تاسو چې په خلکو باندې غږ کوي چې باید راځي خلک د دولت سره یو ځای شي د مشرانو حمایت دی وکي د جهادي شخصیتونو که زموږ جهادي شخصیتونه مرشي وي دي خوندغه ملت په وخی توي کړی دي سرکونه ورته بند کړی شوارونه ور کړی دي جنت وختنه ورته کړی دي ارڅ چی شي وي که پټاکونو کې دي کوم شرمخته شوی د امدا ملت ورپسې شوی د تللای دي په هر حالت کې ملت د دولت سره دا چې دولت فعلاند ملت پر وړاندې یو څه غلای دي دا شاید ځان ته دلایل ولري په اخیرو کې غواړم وړاندې مسده چې ملت او دولت یو بل ته نږدې شي سره ما هله ته خو دا دولتونه ملتونه نه جوړیږي همدغه ملت تاسو په فکر وی اکثر د دې وطن دښمنان دا خبره کوي چې دا حکومت جانکيري جوړ کړي زور ته امسینه د افغانانو هغه قرباني سي د موږ د خويندو د ورونو ګوتی کټه سولي مونږ سرونه قطه سول په خپل وینو باندې دغه حکومت مونږ جوړ کړي مونږ باید خپل افتخارات خارجان ته ورنکو دا د افغانانو افتخارات چې جنگ په سوله بدل کړي او چتري جوړ کړي غنې حکومت جوړ کړي باید مخبل افتخارات وخیو نه دی او چا لپاره چې د ما مشخصه په تیر حکومت کې مې چوکۍ و بسم الله سور کړي د دغه پر بنیاد باندې زه ملي ګټې مل په نه لاندې کوم د ما دفتر د چې د ملي ګټو خاطر باندې باید راځي له شخصي ګټو تیر سو په هیڅ شخصي ګټو موږ تاسو نشو کولای چې پرمختګ وکړو راځي ملي فکر ولرو ملي ګټې وکړو د دې لپاره هم په دولت غکوم چې ملي مشران ته قومي مشرانو ته مدنی ټولنو ته یغو ته یو خاصه ځایګه ورکی ورسره کینی خبرې له نږدې نه دغه برنامه دغه کامیابی اوس د میډیا لارې موږ تاسو اورو که چیرې دغه مشران دې موږ راغله او دغه ټول راوختل کیناستل او دغه تعهدات دوی ورته وښودل چې ما دغه تعهد تاسو په سر باندې کړی تاسو همکاري غواړه ان شاء الله ولس دولت سره همکار ده نو دلته د یووالي او د اجماع ضرورت ده په دې کې باید موږ ټول همکار اوسو اوله دنده د دولت ده بیا د هغه چا داسې موږ ناراضه ورونه هغه د ما مشران دي که استاد صاحب ده که کرزی صاحب ده دغه رقم تعهدي صاحب ده یا نور قانوني صاحب ده هغه مشران چې دي هغو باندې زه غږ کومه چې وطن ملي ګټې موږ تاسو شریکې دي دښمن مو شریک ده دښمن یوازې د ډاکټر صاحب غني او ډاکټر صاحب عبدالله نه ده د ټول ملت دښمن ده نو په دې خاطر د ټولو افغانانو دښمن ده د دې په خاطر باندې راځي سره یو سو چې دښمن ته ماتې ورکړو د پرمختللي افغانستان لپاره اقدامات وکړو مننه کوم ستاسو له ګډون څخه تشکر تاسو